ډېرو ملګرو دا غوښتنه کړې وه چې ستاسو په دې خپل ویډیوز کې د یو څو شارټ سټوریز د پښتو ترجمې سره ووایئ. په دې وجه زه دا ویډیو جوړوم او دا یو ډېره مزیداره کیسه ده. او که تاسو داسې ویډیوز خوښوئ نو ماته په کمنټ کې سټوریز وښایئ، زه به ستاسو دپاره داسې ویډیو ته اړوم. دا کیسه د یوې ماشومې ده چې مور ورته وایي زموږ د کور نه اخوا په ځنګل کې د کدوانو بادشاه دی او دا جینۍ ځي او هغه معلوموي چې یاره زما مور چې څه وایي دا رښتیا وایي او که نه. کینګ اف د پمپکن د دې نوم دی چې مطلب یې په پښتو کې دا دی د کدوانو بادشاه. Deep in the middle of the woods, said my mother. وایي په دې ونو کې دننه د ونو په منځ کې صحیح شو زما مور وویل is the place where the king of the pumpkins live. هغه ځای دی کوم ځای کې چې د کدوانو بادشاه اوسیږي. But pumpkins live in fields, not in forests, I said to my mother. خو کدوان په پټو کې اوسیږي په ځنګلو کې نه. ما وویل زما مور ته. I'm telling you, زه تا ته وایم. She said, هغې وویل the king of the pumpkins lives in the middle of the woods. چې د کدوانو بادشاه د ونو په دې منځ کې اوسیږي and the woods that he lives in are the woods next to our house. په کومو ونو کې چې دی اوسیږي هغه زموږ د کور خواته دي دغه ونې صحیح شو. The woods you can see out of the window over there. کومې ونې چې ته لیدی شي زموږ د دې کړکۍ نه هلته. She pointed with her hand to the woods. او په خپل لاس باندې اشاره وکړله هغې ونو طرف ته. That were in fact کومې چې په حقیقت کې just outside the window behind our house صرف زموږ د کړکۍ نه بهر وي صحیح شو زموږ د کور شاته. He doesn't live in a field like the other pumpkins. هغه د نورو کدوانو په شانتې په پټي کې نه اوسیږي. Continued mother more لګیا وه. Because he is not an ordinary pumpkin. په وجه د دې چې هغه یو عام کدو نه دی. He is the king pumpkin. هغه بادشاه کدو دی. I shut up and decided to believe her. زه غلی شوم او ما دا فیصله وکړله چې په هغې باندې یقین وکړم مور چې دې څه وایي. Like you do when you are a kid. څنګه چې تاسو کوئ کله چې تاسو ماشومان یې صحیح شو. Firstly, I knew that it wasn't worth arguing with my mother. اول خو دا چې ما ته پته وه چې زما د مور سره د دې بحث څه فایده نشته. She always won. هغې همیشه ګټلې وه. مطلب په بحث کې زما نه همیشه ګټلې وه. Secondly, when you are a kid. او دویمه دا کله چې ته ماشوم یې you always believe that grown ups tell you. ته همیشه په هغې باندې یقین کوې چې تا ته مشران وایي صحیح شو. no matter how stupid it is. هېڅ وجه نه ده هر څومره stupid کاغه وي. like Santa Claus and stuff like that. د سانتا کلاز او دغه شان چیزونو په شان. سانتا کلاز هم یو خیالي کرکټر دی چې انګریزان خپلو بچو ته وایي چې نیکعمله او ښه بچو له په کرسمس کې دا سانتا کلاز چې کوم دی دی وله کیلونې راوړي. Kids always believe it. ماشومان همیشه په دې باندې یقین کوي even though they know it's stupid. حالانکه هغې ته پته وي چې دا stupid خبرې دي. Still, I decided to go and find the king of the pumpkins. خو بیا هم ما دا فیصله وکړله چې لاړه شم او د کدوانو د بادشاه معلوم کړم. Partly because I was bored. څه وجه دا وه چې زه بور وم او partly because I was curious. څه وجه دا وه چې زه curious وم. Curious هغه ټایم ته وایي چې یو سړي په زړه کې دا شوق پیدا شي چې یاره دا څیز ما ته پته ولګېږي چې دا به څنګه نو دې ته وایي زه کیوریس یم د دې خبرې په باره کې. And also of course او په دې وجه هم بېشکه because I wanted to know if my mother really was talking nonsense or not. چې ما ته پته ولګي چې زما دا مور چې کومه دا فضول خبرې کوي که نه. Mother often talked nonsense. مور کله کله فضول خبرې کولې. I have to say that زه به دا وایم there was the time she told me that the moon was made of cheese. یو وخت چې هغې ما ته ویلي و چې دا سپوږمۍ چې کومه ده دا د کوچو نه جوړه ده. I knew that was nonsense. ما ته پته وه چې دا فضول خبره ده. nonsense بکواس ته ما ته پته وه چې دا بکواس و. Then there were all the stories she told me. او بیا هغه قصې وې ټولې ما ته چې هغې وکړلې stories about frogs
د سینځهانو قصې، فرنسز and shoes، د شهزادګانو قصې، د شهزاده او د بوټانو قصې، stories about donkeys and unicorns، د قصې د خرو او د یونیکورنز، magic mirrors and magic cooking pots، جادوي شیشې او د جادوي د پخولو کټوۍ، stories about why the stars are exactly the way they are، هغه کیسې چې ولې دا ستوري داسې دي څنګه چې دي، why the river that runs through our town has the name that it has، او ولې زمونږ په دې ټاون کې چې کوم نهر دی د دې دا نوم دی کوم نوم چې دی، stories about where the sun comes from، هغه کیسې چې د انور د کوم ځای نه راغلی دی، why the sky is so far away، او ولې دا اسمان زمونږ نه دومره لرې دی، why the elephant has a long trunk، او ولې د هاتي دومره اوږده مرۍ. Some of these stories I think might have been true. د دې کیسو نه بعضې به زما په خیال رښتیا هم وي. I was never sure، ما ته کله هم دا پته نه وه، and it was difficult to find out، او دا ګرانه وه چې معلومه کړلی شي چې دا رښتیا دي که دروغ دي. This time خو په دې وخت باندې though with this story about the king of the pumpkins، دا کومه د کدوان د بادشاه کیسه چې وه، it was going to be easy to find out، دا اسانه وه چې معلومه کړلی شي if she was telling the truth or not، چې دې رښتیا ویل ماته یا نه. Some people used to call my mother a witch، so خلکو به زما مور ته witch ویل، but I know that she wasn't a witch، خو ماته پته وه چې زما مور یو witch نه وه، just a bit strange perhaps، لږه ناشنا شان وه، and she used to talk nonsense، او هغې به فضل خبرې کولې. witch هغې ښځې ته وایي چې هغه جادوګره وي، یعنې خلک وایي چې دا جادوګره ده. perhaps it was also because of the black cat we had، شاید دا په هغې وجه د هغې تورې پیشو، د هغې تور پیشو چې زموږ سره وه. people say that witches always have black cats، خلک وایي چې د witches سره همیشه تور پیشوګان وي، and we had a black cat، او زموږ سره یو تور پیشو و، but Mark wasn't a witch's cat، خو ماګ د دې پیشو نوم دی، دا د یو witch cat نه و. he was just a regular cat، هغه یو عام پیشو و. Mark could talk though، خو ماګ خبرې کولی شوې. I have to say that، زه به دا ووایم. perhaps that isn't so regular in cat، no I think about it، او شاید چې دا په پیشوګانو کې ډېر عامه خبره نه وي چې خبرې کولی شي. اوس په دې کې زه سوچ کوم چې مطلب دا د witch's cat و که نه و. anyway بیا هم I was telling you about the time I went to find the king of the pumpkins، ما تاسو ته هغه خبره کوله چې په کوم ټایم کې زه لاړم او د کدوان بادشاه مې معلومه. I set off with Mark، زه د ماک سره روان شوم. صحیح شو. the cat into the woods، the cat، ماک د cat مطلب دا چې ماک چې کوم دی، کوم پیشو چې کوم دی، into the woods to look for the king of the pumpkins، چې د کدوانو د بادشاه وګورو. even though باوجود د دې we had lived in that house near the woods all my life، زما ټول ژوند د دغې ونو سره خواته په دې کور کې تېر شوی و. I had never gone into the middle of the woods، خو زه د دې ونو منځ ته نه وم تللی. this was the first time، دا لومبنی ټایم و. I was glad I had Mark with me، زه خوشحاله وم چې زما سره دا مارک چې کوم دی دی و. I was a bit scared، زه لږه یریدم، even though I didn't really think that the king of the pumpkins lived there، د دې باوجود چې زما دا خیال نه و چې د کدوانو د بادشاه په دغه ځای کې اوسېږي. watch out for the wolves said Mark، wolves ته خیال کوه، مارک وویل. watch out مطلب دا چې wolves ته خیال کوه چېرته wolves را باندې را نه شي. yes the grandmothers too I joked، او د هغې د نیاګانو هم، او ما مذاق وکړو، مطلب دا چې ما دا خبره په مذاق کې وکړله ماک ته چې د هغې نیاګانو ته هم ګوره، د wolves هغې. let's not leave the path said Mark، چې دا لار نه پرېږدو، ماک داسې وویل. when people said my mother was a witch، چې خلکو به ویل چې زما مور witch ده، I told them that witches don't have children، نو ما به ورته دا ویل چې د witches چې کوم دی د هغې بچي نه وي. یا they replied، او هغې به ما ته جواب راکوه that's true، چې دا رښتیا دي، but you look more like an elf than a regular kid،
خو ته د یو عام بچي نه زیات د یو الف په شانتې ښکارې. الف هم یو خیالي کرکټر دی، څنګه چې په پښتو کې په قصو کې مشهور دی چې نیکۍ او بدۍ دغه شان دی په انګلیش کې هم الف یو خیالي کرکټر دی. I looked in the mirror to see if I looked like an elf or not. ما په شیشه کې وکتل چې وګورم چې زه د الف په شانتې ښکارم که نه. I think I looked like a regular kid. او زما خیال دی چې زه د یو ریګولر کټ بچي په شانتې ماشوم په شانتې وم. Do you think he's real? I asked Mark. ستا خیال دی چې دا رښتیا دی؟ ما د ماګ نه تپوس وکړو، د دغې پیشو نه ما تپوس وکړو. Who, the wolf? He certainly is. Mark replied Mark. څوک؟ هغه wolf؟ بېشکه چې هغه ریل دی. ماګ ما ته جواب راکړو. No, not the wolf. I know the wolf is real. نه wolf نه، ما ته پته ده چې wolf real دی. I said to Mark. ما ماګ ته وویل. Sometimes I could hear the wolf howling at night. او کله کله زه هغه د شپې چې کومې روړې وښي نو زه اورم. I knew he was real. ما دا پته وه چې هغه ریل دی، یعنې دا wolf یادوي. No, not the wolf. بیا ورته وویل چې نه دا wolf نه، the king of the pumpkins. دا بادشاه د کدوانو. Do you think he's real? ستا په خیال دی ریل دی؟ Don't know, said the cat. ما ته پته نشته دی. پیشو دا وویل. Guess we'll just have to find out. زما په خیال مونږ له دا معلومول دي. We walked on into the forest. مونږه روانو دغه ځنګل ته. The trees got taller and taller and taller. او دا ونې چې کوم دی دنګېدې او دنګېدې، مطلب دا چې مونږ څومره مخکې کړو دومره دا ونې دنګېدې، یعنې نورې دنګې ونې راتللې. The path got narrower and narrower and narrower. او دا لار چې کومه ده دا ورو تنګېدله، مطلب دا چې څومره لرې سړی ځي دومره هغه لار تنګېږي. نږدې دې چې کوم ځای نه روان شو دلته کې لار غټه وه، بیا ورو وړه کېدله. What does he do? هغه څه کوي then؟ دا بادشاه چې کوم دی this king of the pumpkins، د کدوانو دا بادشاه asked Mark. د مارک زما نه تپوس وکړو. I don't know really, I said. ما ته خو صحیح پته نشته. ما وویل I guess he just kind of is head of pumpkins. زما په خیال دی مشر شانتې دی د دې کدوانو. boss pumpkin، boss یې دی د دې کدوانو. He decides on pumpkin rules and pumpkin laws. او هغه فیصله کوي د دې کدوانو د اصولو او د کدوانو د قانون. and punishes people who break them. او هغه خلکو له سزا ورکوي چې کوم دا قانون او دا رولز ماتوي. Oh, I see, said Mark. اوس پوه شوم. مارک وویل. He was quiet for a bit, then said. او لږ شانتې غلی و، بیا وویل. What kind of things are pumpkin rules then? ښه نو د کدوانو رولز څه دي؟ How big you can grow, what color you have to be, stuff like that. نو ما ورته دا وویل چې څومره زیات ته غټېدی شي، څنګه رنګ به ستا وي، دغه شان څیزونه. مطلب دا چې دا بادشاه د نورو کدوانو ته وایي چې څومره ته زیات غټېدی شي، کم کلر به ستا وي، دغه شان څیزونه. مطلب دا چې دغه شان رولز دی راغلي. You are making this up, aren't you? دا ته د ځان نه راغی. نه یې راغی. د مارک زما نه تپوس وکړلو چې مطلب دا ټولې خبرې دا ترې ځان نه راغی، یعنې دروغ وایي. Yeah, I said. ما وویل او. Eventually, we got to the middle of the forest. په خلاره مونږ د ځنګل د منځ ته ورسېدو. At least, I think it was the middle of the forest. کم از کم زما په خیال دا د ځنګل منځ و، but it's difficult to say exactly. خو دا ګرانه ده چې رښتیا وایي، ځکه چې یو غټ ځنګل یا کسري ته د منځ ته بدلېږي چې دا د منځ دی یا نه دی. There was a clearing. هلته کې یو خالي ځای و، په دې ځنګل کې دننه یو خالي ځای و. A big space where there were no trees. یو غټ ځای کوم ځای کې چې د سره ونې وې نه. In the middle of the clearing was the king of the pumpkins. دغې خالي ځای په دې منځ کې د pumpkins دا بادشاه و. At least I think it was the king of the pumpkins. کم از کم زما خو دا خیال و چې دا د دې کدوانو بادشاه و. It looked like a man at first. په لومړي کې خو یې ما ته د سړي په شانتې ښکارېدو. He was quite tall and had legs and arms made from sticks. هغه ښه پوره دنګ و او خپې او لاسونه یې و د
لختو نه جوړ شوي. He was wearing an old black coat او هغه یو زوړ تور کوټ اغوستی و. His head was a pumpkin. د هغه سر چې کوم دی یو کدو و. His head was the biggest pumpkin I had ever seen. د هغه سر چې کوم و د ټولو نه غټ کدو و چې ما په ژوند کې لیدلی و. مطلب دا چې دومره غټ کدو ما په ژوند کې چاته نه و لیدلی. Me and Mark went up close to him. زه او مارک هغه ته نږدې لاړو. He didn't say anything. هغه څه ویل نه. Is that it? asked Mark. دا دی د پیشو زمان تپوس وکړو. یعنی مطلب دا هغه بادشاه دی د پیشو زمان تپوس وکړو. I guess so, I said. زما په خیال چې د ما وویل د مارک ته. Disappointing, said Mark. مایوسه کولو والا د مارک وویل. ډیزاپوینټینګ هغه څه ته وایي چې مطلب د یو سړي غټ امید وي او هغه کار هغه شانتې ونه شي نو سړی ډیزاپوینټ شي چې دا څه وشو. Do you think he is the real king of the pumpkins? ستا په خیال دی صحیح بادشاه دی د کدوانو؟ I asked Mark. ما د دې مارک نه تپوس وکړو. Who knows? replied the cat. چاته پته ده؟ د cat ما ته جواب راکړو. As you walk back along the path of the forest, out of the forest, څنګه چې مونږه راواپس شو کور ته په دغې لار باندې د دې ځنګل نه I started to think about what was real and what was not. او ما سوچ شروع کو په دې باندې چې څه رښتیا دي او څه نه دي. Could things that were made up also be true? هغه څیزونه چې جوړ شوي رښتیا کېدلی شي، مطلب د ځان نه یو سړي جوړ کړي هغه رښتیا کېدلی شي. What was the difference between story and history? او څه مختلف دي د کیسې او د تاریخ په منځ کې. One is real and the other isn't. Is that it? یو رښتیا دی او یو رښتیا نه دی. دا خبره ده. What about all those other things that mother talks about? هغه نور څیزونه د هغې نور ټول څیزونو په باره کې چې مور خبره کوي د هغې به څه کېږي؟ Do you think they are real? ستا په خیال هغه رښتیا دي؟ I asked Mark. ما د دې پیشو نه تپوس وکړو. I'm not sure, said Mark. ما ته پوره پته نشته دی د مارک وویل. Those stories she tells sometimes. کمې کیسې هغه چې کوي یو نیم ټایم کې about why the night is black and the day is blue. چې ولې په دې باره کې چې کله ولې دا شپه چې کوم د توره ده او د ورځ چې کوم د بلو ده. About golden eggs and girls with golden hair. د سرو زرو د اګو په باره کې او د هغې جنکو په باره کې چې د سرو زرو ویښتې وي. About why people have 10 fingers. د دې په باره کې چې ولې د خلکو لس ګوتې دي. 10 toes او ولې د خلکو لس د خپو ګوتې دي. 2 feet دوه خپې دي. 2 hands and 2 eyes دوه لاسونه او دوه سترګې دي. Sometimes I think she is crazy. یو نیم ټایم کې خو زما دا خیال دی چې هغه لیونی ده. And sometimes I think she might be right. او یو نیم ټایم کې زه دا سوچ کوم چې کېدای شي دا رښتیا وایي. دا خبرې د مارک وکړلې. I knew what Mark meant. ما ته پته وه چې د پیشو څه مطلب و. I felt the same way. زما هم دغه خیال و، زما هم دغه احساسات و. مطلب زما په زړه کې هم دا خبرې تلې راتلې. Perhaps the stories aren't true, I said. شاید چې دا کیسې رښتیا نه وي، ما وویل. But what they mean is خو د څه چې د دې مطلب وي هغه دی. مطلب دا که نه چې دا کیسې به رښتیا نه وي. شاید چې دا کیسې رښتیا نه وي خو څه چې د دې مطلب وي د دې کیسو نه چې کوم مطلب وي هغه رښتیا وي. دا کیسه لیکلې ده کریستوف.